په نن دور کې مناظره څومره ضروری ده، په کم نظر ورته ګوري، او مناظرې دا چې اوس کومه مناظرې کېږي خلک یې کوي دا څنګه یو د مناظرې طریقې کار څنګه پکار دی؟ د شهرت دپاره یو ښه ذریعه ده نو ښه جي مناظرې نشته مکاړسې دي. صحیح او صحیح مناظره خو د حق ښکاره کولو دپاره وي جی او د دې دپاره چې یو عالم دی هغه څخه دلایل شته علم شته، جی بل عالم دی هغه څخه هم دلایل دي علم دی، دواړه کیني چې راځه کینو ته ما ته خپل دلایل وایه زه به تا ته وایم که زه په حق یم ستا هغه به ومنم که ته په باطل یې زما هغه به ومنې. جی اوس هغه نشته، صحیح اوس خو بل څه دي. صحیح نو موږ خو ډېر منې کړل خو چې نه منې کېږي او د شهرت یو ښه ذریعه ده نو مواعده کوئ یې نو. ښه جي سمه ده. حضرت نن سبا د سوشل میډیا یو یلغار راغلی دی، ټیک ټاک دی، فیسبوک دی، یوټیوب دی، او دا ځوانان او دا پیغلې چې کوم دی په هغې باندې فحاشي خوري غوریانۍ طرف ته ځي. په دغه حواله به چې کوم دی دغه ځوانانو ته یا دغه پیغلو ته به ستاسو پیغام سي؟ دا که تاریخ وګورې دا نن سباني نه دي. جی هر دور کې د بې حیایۍ او د حیا جی یو مقابله ده، جی د دیندارۍ او د بېدینۍ یو مقابله ده. جی دا روانه هر دور کې، جی خو بعض دورونو کې اسباب زیات دي نو زیاته خو دغه شي او په بعضو کې نه، پخوا اسباب کم وو. جی په سترګو به بې حیایي کېده، په غوږونو به کېده، په لاسو به کېده، په خپو به کېده، جی خو نور اسباب نو. جی حیا به هم په دې خورېده، جی حیاناک به کته کتل، پردی زنانه ته به یې نه کتل، غلطې خبرې به یې نه اورېدې. اوس د میډیا دور راغی جی او په دې کې زیاته شوه ځکه چې اشاعت زیات شو، جی خورول زیات شو. جی او لکه که سړی دې ته وګوري چې یو حدیث کې راځي یکلم الرجل غضبة صوتي و شراک نعلی و فخذ امراتی. جی یو سړي سره به د هغه د چابک تسمه به ورته حال وایي، جی سپلای چړیاو به ورته حال وایي، جی د ښځې پتون به ورته حال وایي. جی نو بس هغه دور راغلی اوس شی پټېږي نه. بالکل اوس خو چې څنګه دنې داسې به بارې بالکل او که نه دنې یو شانتي او بار بل شانتي پټېږي نه، جی ښکاره کېږي. بالکل نو سړی ولې ټول یو شان کوي؟ نه الله اسباب هم پیدا کوي که نه، نو ټول یو شانتي څنګه دنې داسې بار یا. ډېره زیاته مننه حضرت د وخت راکولو. یو وارې بیا زه ستاسو ته حیات شاکر یم چې د خپل قیمتي ژوند یو څو قیمتي لمحې هم زموږ په نوم کې ډېره مننه وکړو. زه ډېر خوشحاله شوم ستاسو په راتلو او زه تاسو ته هم معذرت کوم چې تا ما سره څو ځل رابطه کړې ده، جی خو زه د دې انټرویوګانو ډېر شوق نه کوم. ښه جي زه ساده غوندې ژوند باندې خوشحال یم جی چې هغه زه همیشه تېرولی شم جی او اکثر وخت غواړي جی زما ډېرې منډې او مصروفیات دي ځکه زه رزق حلال هم ګټم. جی زه سویمینګ هم کوم، جی ښه لامبوزن یم، ښه جي ماشاءالله ښه زمیندار یم، ښه بیلچې چلولی شم ښه جي کاروبار. نو زه ځان له ما وخت تقسیم کړی دی. صحیح د سهار نه زه اول د دین دغه کوم، جی خپل څه عبادات دي که د توفیق الله راکړي او وختي پاسم نو څه نوافل او دغه بیا سهار موږ پسې سبقونه شروع کوم، د قرآن درسي، بیا د صحیح بخاري، صحیح مسلمي. کله چې درسونو نه فارغ شم بیا چې که میلمانه هغه ټایم له راغلي هغوی سره کښېنم، د میلمنو قدر عزت چې سره نه کېږي هغه وکړم او د هغې نه بعد بیا زه خپل د دنیاوي کاروبار پسې منډه وم. نو چې هغه وکړم نو بیا د مازدیګر نه بعد یا ماسپښین نه بعد چې چاته د ملګرو اختتام یا افتتاح د درس یا دغې نو هغې له لاړ شم. نو ما احسن الدین و دنیا اذا اجتمع دواړو باندې ځکه خلک خو دنیا پرېږده او دنیا هېڅ شی نه، دنیا شی زه دې قایل یم. زه هم دنیا ته خدای زینت ویلی، المال والبنون زینت الحیات الدنیا. مال او اولاد دا دنیا زینت دی. قل من حرم زینت الله التي اخرج لعبادی والطیبات من الرزق. الله زینت نه دی حرام کړی، خو قرآن چې وګورې په دنیا رد نه کوي، په حب الدنیا رد کوي. نو حب الدنیا مه کو چې ته ورته دین پرېږدي. نو زه هم دنیا دا د انسان ضرورت دی او چې ښه جامه واچې، ښه پیزار واچې، ښه سورلي وساتې، نو دا سمنه ښه دیره جوړه کړې.
دا څه منع نه دي نو او دین چې دی نو په خپل ځای باندې نو به دغه زما روټین دی او روان یم نو زه هم چې زما وخت ضایع کول مې نه خوښ صحیح نو که تاسو له مې ټایم نه درکړی اب مې مجبورای وې دا نه چې ګینې زه څه ډېر غټ سړی یم ډېره مهرباني تا په اول کې زما غټوالی بیان که خو زه غټ سړی نه یم زه ډېر عجز او زمیندار سړی یم دا ستاسو اعلی ظرفي ده جی بالکل قدرمندو کتونکو اوریدونکو دا ورا سره ډېر محترم شیخ القرآن حضرت مولانا محمد طیب طاهري صاحب دامت برکاتهم العالیه تر بل پروګرام پورې خپل قربا محمد صدیق همراز دور کې اجازت په دغه یو شعر سره دا شعر دی چې کوم دی حضرت تړالی وي چې د ځینې خلکو په کتو باندې بېواکه شمه د ځینې خلکو په کتو باندې بېواکه شمه په ځینې خلکو فرښتو ډېره خواري کړې ده. خاد آباد بریالي راته اوسئ د لوی الله په امان. جزاک الله.